زوبا ان شاء الله جلجتا او جلجتنا بابيا زو اخوا فيرميدو زوننگا پربت سايت او اس روان يما پيٹرول بو اچو زكچي پيٹرولم ضروري دي صحيح صحيح بس ايئرپورٹ سره ما نا کم شل پم سره فائنلی دا دے زمون چیمپئن عمر او کیو اس منگا موٹر وے تا روخ تو ولاڈیو ماجد دی انتظار کو شرافت دا سے چلو فرید یار السلام علیکم السلام علیکم اخ ہمارا احترامات دانش حویلی کے ولاڈ دے او اگلا بزن رسو سلامونه ملګرو جوادی سبزی ما او فائنلی نن د جمعې ورځ ده او ټول ملګری چې کوم دنو نن تیار دي زوبه ان شاء الله گلگت ته او گلگت نه بیا زو اخوا فیرمیډو زوننګ پربت سایت ته نو اوس خو فی الحال دا د شپږ بجې دي او دفتر له ټولو چوټي وکړه او اوس ګورو ګاډي کې پټرول وغیرہ اچو او روان یو نو ملګری را غونډو او هغې نه بعد به بیا چې کوم دی نو یو ځای روانېږو نه ملګري یو څوک د مردان نه راځي څوک په د اخوا دیخوا نه راځي به نو انشاءالله چې پروګرام جوړ دی ځکه چې د لاسټ ٹو تھری ویکس نہ چکم دینو منگ لگیا ہو دادی پلاننگ مکو اور نن فائنلی اگر ورز دا نو روانیو انشاءاللہ خ سفر غواڑو منگ سر ہو سے خا بس دی ٹائم کی پیٹرول خو مواچول او اوس روان یو چې نا سی ان جی مواچولا او اوس روان یم پیٹرول مواچو ځکه چې پیٹرول هم ضروری دی نو پیٹرول به مواچو ملګرو دی ټایم کې چې کوم دی نو پیټرول خو مواچول او اوس روان یم د ملګرو پسې څوک کم ځای کې دي څوک کم ځای کې دي روان خو یم حیات آباد سایډ ته چې مرتضی پک کوم او هغې نه بعد چې کوم دی نو ګورو که نه مرتضی هم را روان دی د مسجد سره نو روان یم مرتضی پسې نو ځه لیټ سی چې څه کېږي موږ سره اوسه السلام علیکم مرتضی زدی تاکال سره ما تاکال سره تاکال سره بس ایئرپورٹ سره ما نا کم شل پم سره اغه که خو ما پیټرول واچول ده ته بعد پلار روانه ما اوس واپس ټان اخل ما بورډ سایټ ته زم واپس ګټان کا بیا شل پم سره خا خا ز صحیح شو ز اوکے ده ز اوکے اوکے نو مرتضی دی خپل مشر روان شوی دی هغه تقریبا بس دغه سره دی دا صدر سایډ ولا چې کوم روډ باندې دی ال تشل پم ته نو ورزم هغه پسې ورزم منګ سره اوسه
فاينلي دا دي زمون چمپيون عمرغو فاينلي فاينلي رغو زنگ لکا جوڑی دنیا بشالا الا کرن ټول اورز ظالم کورونه مورونه مگر چرته روانه لگا ایسو لگا مړه غرد گھر میں ندی مړکلو څنګه چل لگا ماجد دسه وای ماجد دی وای چې بزې موټر ته نن رسوي به ورک ملوي ګلتا موږ سره خو زګنشت نور کا موږ سره شفاهت دی شفاهت بزې زو غلې شفاهت کوم دی ورس کروڑ روډ باندې او خلی تر ودی رنګ تو کوم او نو فاینلی زمونږ ترپ پر خوراغو مرتضی خان او اوس شفاهت راځي نو ان شاء الله زوبا ډیر غټ سفر راته بلار بروت ته الله دی خیر وکي او الله نو بخیر غوړو خو سفر هم غوړو او شفاهت پسې زو نو بیا به ان شاء الله جي مخکزو یار دانیال ل دانش نه د بوزو کې هغه څه پوښتنه شته په بل اړ ایزر کانټیکټ کی ایزر کانټیکټ کی نو خان فاینلی سفر روان دي څنګه ملګرو دا شفاهت دی دام رو رسی دا مرتضی دام رو رسی دا بس اوس دل تفون کو شفا کوم نو چتای دل شفا دا پیسې را وستې نه دا برو بس بس او دره چتا اوکے کوم نه ماجی او کو سره دو سا تو کار کی ودا کار نه لګی غن میچر سے بار وتی کوشو دې ها ملګرو دی ټایم کې اوس منګ موټر وې تا روختو ولاړیو ماجد دې ته انتظار کوو بل خو دې پتی عمر را موټر وې ته انتظار کوو نو شباله څنګه چللې شکر دې الحمدلله صفه دا ښه سره جاری شو زنګ په دې سره هم به شي ان شاء الله هر څه په خیر کې وي زه الله دې خیر وکړي زما الله دې دا سفر تیر کړي مسله چا په خیر ان شاء الله کې تاسو په ټیم تا ټیم سره به اپډیټ کوو ان شاء الله چې سمخ کې دا غرازي موسم څنګه یې حالات څنګه دي لاري په دوري څنګه مطلب پورا اپډیټ شو مطلب پورا سنسیشن اپیسود را روان دي ان شاء الله ان شاء الله مرتضی جی جی دا دې دا مرتضی دا سو کوم نه خندا پر دی دا پر دی خپل پر دی او پیجن لکه ویزیت لروانه خو لکه دا څنګه چې پر دی نه پیجن مثلا نه بږي ها صحیح ده نو ان شاء الله سنسیشنل اپیسودز را روان دي د فیرو میډوز نو ان شاء الله موږ سره اوسه شرافت داسې چلو پر دی یار السلام علیکم السلام علیکم نه داسې چلو برمن ماجد کارونه یې سوي وته السلام علیکم ماجد تا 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 ظالم خبر ورا ماجد تا دومره سبق ویل دی او د دې باوجود هم تا چې کم دنو حالت ولاړې پلین کې ماته بدوی نه مبا دې اپنه کړې وي اپنه مان غري مونږ پند دی کنه او خیر نه کولاو دی یار پتہ نہیں لگی پاخیر روان یو یو کس پاتې ده دانش حویلیه کې ولاړ دی نو هغه
غلب ازان رسو او ان شاء الله من زرو سے تاسو خوند واخله دی میلاد فائنلی پیخور نہ روان شوی یو او تقریبا دا دے د شپې 12 بجې دی او مونږ دا ضرور رسیدو او سملګری لګیا دی برا کار کوي نو دا زمونږ هوټل دی نو دا دے اوس روان یو دغه تا دل تر رسیدو او اس رومز وغیرہ مقتل پہلا شپہ زمنگ دلتا بیسیکلی پا دغی کی دا دلتا پا بالا کوٹ کی دا زکر چھے ڈیو خوڑی لیٹر راون شیو نو غیو جینا منگ سے را ٹائم لگ کم دے نو زکر منگوی چھے شپے لگ خوب کو انشاءاللہ سباب بیا اوزو دغا سائٹ تا مخ کی بوزو فیری میڈوس طرف تا بزو ناران سائٹ تا بزو اگر فیری میڈوس تا منگ را دو جواد خانہ سب بخیر ہے کدا اور دے کنا اے مرتضی غلط غلط آواز نہ مکوا ایو ہم بڑی ہری بڑی ہری پاندے کلا کو یہ شپیر روٹے بند بس روان دے او گورو کنا چ مخوایا اگا خیر گیم دے پوری جا صفحہ دا رادی خوشایا چاچے بھی چاہیے پر